বিসমিল্লাহ রহমান রহিম দ্রানুলি জনকো আসসালামু আলাইকুম ও রহমতুল্লাহ ও বরকাত তৈদি কুড়ি তর দে দামা বিয়া হাম রোগ জুড় খুশালাও দখ পরাওনি সরাও সে কদর মূল্য জনকো হামদা গড়ি তাসি দিনী লারখোনি পরাওনা লা শমশাদ নড়িওয়াল টেলিভিশন সখা পজন্দে বনা গোরে মোহতরম জনকো জমুক দখ পরাওনি ননই মৌজু দ মেরাজ মুকদ্দাস সফর তঙ্গড়ে শিবে ও খুশবতানা দ হামদি মৌজু দখ তশরীল পর রসরা په سټډیو کې قدرمن مېلمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره ده کور دی ودان وی چې لزان سره لرو تاسو درنو لیدونکو هم کولای شئ د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مدنی صاحب خراغ لاس ستړي مو شي هر کله راشي الله مو خوشحالي نصیب کړه تاسو ته قدرمن عزتمن لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو شیخ صاحب راز موضوع د معراج مقدس سفر څه وخت کله او څه ډول پیل شو الحمد لله رب العالمين مرسل الانبياء والمرسلين والصلاه والسلام على سيد الاولين والاخرين هو النبي امين قد رفعه الله الى السماوات العلى وما فوقها وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى صدق الله العظيم صدق رسوله نبي الكريم الأمين وبعد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا تشي د رجب المرجب قمري مبارك مياشتنو دغه مبارك ومقدس سفر په همدې میاشت رجب کې د اکثر مورخینو له نظره واقع شوی چې ورپسې شعبان بیا نو مبارک رمضان دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په ټولو انبیا علیهم السلام کې یو امتیازي شان لري په مابین د ټولو کې رفعت د مکان او د ده هغه لا مثال فضائل پاغی کی یو هم د معراج مبارک او مقدس سفر د رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نصیب دا چې د معراج سفر او د هغه اهم واقع ور باندې کتابونه لیکل شوی دي نو د برنامه د روحیې نه ډیر زیات مونږ باندې هغه څه د الله په توفیق سره خپل قدرمن لیدونکو ته وړاندې کو چې هغه اهم او د زمانی ضرورتونه حسابېدل شي زمن کې به مو تبرک حاصل کړی وي په دې ذکر احسن سره چې رسول الله سلام مقدس سفر دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مکه معظمه کې د ام هانې په کور کې نو د شپې د طرف نه بیا چې دا مبارک حرم شریف ته تشریف فرما دی نو دلته چې حرم کې بیروبار دی یا طواف شوی دی منتظر دی چې خلک فارغ شي زه به طواف وکم یا رسول الله سلام طواف کړی دی نو طواف نو وروسته د خپل بدن د راحت د پاره استراحت کړی دا دواړه توجیه علماو لیکلي نو په همدې وخت کې ورته دوا کسان یا هغه د سفر ملایکی راځي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حال مبارک په چې د خپو او د سر طرف ته ودریږي نبی علیہ السلام فرمایي چې زلا نیم خو وړم نو چې دا دوه کسان راغلل او زیرا پاتسولم نو بیا د حرم سره نږدې د زمزم طرف ته راوستلم نو په دې وخت کې د رب العالمین په حکمت سره حرم خالی شو نو هغه چې زما شق صدر شو یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم بل زلا د سینې عملیات شوی دي او په دې کې ورته رب العالمین د ایمان او د حکمت هغه خاص فضائل یا هغه خاص ماهیتونه ځای په ځای کړی دي چې د اکثر محققینو د علماو
له نظره دا ایمان او حکمت دا جسم او جوهر دی نه عرس ځکه دا محسوس دی. نو بیا د زړه عملیات نه وروستو ما ته د براق هغه دابه راوړلی شوه چې هغه نه د دنیایي دابه ده او نه په جنت کې شته، نو همدغه حیوان په شکل دی او د سرعت د وجې نه ورته براق یا د برق په شان تیز تلونکی حیوان نوم ورکړی شوی دی چې هر قدم یې د خپل نظر په انداز باندې په سرعت باندې و. نو زه بیت المقدس ته راغلم، رسول الله السلام فرمای د بیت المقدس نه هلته مې د په یو روایت د انبیاو امامت وشو یا بیرته د سفر نه راتلو په وخت کې د انبیا علیهم السلام سره ملاقات شوی دی، و هلته کوم ځای کې چې نور انبیا خپلو هغه مراکب به تړل مرکبونه همالته مې هغه مرکب وتړه. نو هغې نه وروستو بیا زه د داخل د بیت المقدس ته لاړم، هلته د انبیا علیهم السلات وسلام دپاره امام او مقتدا هغوی راپسې اقتدا وکړه او هغوی دپاره مې مونځ ورکړه. چې راووتم نو بیا راته دوه جامونه د شراب او د شیدو راکړی شو چې کوم یو انتخاب ما، نو بیا د شیدو انتخاب وکړه. هغې نه مې هغه شیدې وڅښلې. نو جبرائیل علیه السلام په دې باندې ډېر خوشحاله سو ځکه جبرائیل علیه السلام معیت درلود نبی علیه السلام سره او وروریم وه. بیا د دې بیت المقدس نه د یو تیږې په سر ودرولی شوم، بیرته په خپل براق باندې سپور شولم او دا براق مخ په اسمان باندې حرکت کړی. د نبی علیه السلام سفر د همدغې بیت المقدس نه د همدغې براق په واسطه باندې شوی دی. د براق په واسطه باندې هغه رب هغه ذات چې هغه قادر دی چې مونږ لکه څنګه په دنیا کې په خپو باندې حرکت کولی شو، د ځمکې زمونږ ثقل برداشت کوي، همدغه ذات په دې باندې قادر دی چې په هوا کې انسان ته د تلو قدرت ورکړي سره ده یو حیوان. بیا نو مونږ اول اسمان ته ورسېدلو. په اول اسمان کې جبرائیل علیه السلام چې کله دق الباب یا قرع الباب وکړه ورته وویل شو څوک یې، وایي جبرائیل ما، او تا سره څوک دی؟ ما سره محمد صلی الله علیه وسلم. آیا ته د ده په راتلو سره معمور یې؟ ویاو. بیا دروازه خلاصه شو نو آدم علیه السلام سره ملاقات وشو. دغه د اسمانونو ټول کیفیتونه الحمدلله مونږ په مستقل خپرونه کې ویلي چې د اسمان څه حالو. بیا حتی آتینا سما ثانیه دویم اسمان ته راغللو، هلته لکه دروازې د خلاصولو ترتیب وشو او پوښتنه وشول او مونږ داخل شو. هغې نه وروستو مو په درېیم اسمان باندې سفر و، بیا په څلورم اسمان باندې سفر و، پنځم شپږم وام. دې اسمانونو نه به زر ځکه تیریږو چې دا بحث تفصیلي تیر شوی دی مونږ. بیا نو چې اووم اسمان اخوا ته شوم نو بیا سدرة المنتهی ته ورسېد. سدرة المنتهی مقصود دا دی قدرمن سیرت صاحب چې دلته یوه ونه ده، دا ونه غرس نه ده، د دې ټول دا ریښې یا د دې خورا ټول هوانه ده. او دغه سدرة المنتهی سدره یونه ده د بیرې، منتهی دا معنا چې دلته د ملایکو د حفظه ملایکو د نور ملایکو د سفر انتها یا آخري سټاپ دی، دې نه بره د تلو اجازه ورته نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما د دې میوې ولیدلې لکه همدغه، یعنی دا خیالي نه دی، دا یو حقیقتي سفر دی. نو هغې میوې ونې چې وي هغه په قدر د هلال د حجر وي، قلال د حجر یا هغه چاټۍ چې مونږ ورته وایو منګینه غټه، دومره دومره میوې وي دې ځای پورې. نو بیا جبرائیل علیه السلام وسلام ما ته وویل چې ما ته نور د سفر اجازه نشته. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو نورانی حالت کې تاو شوی دی لکه څادر چې ځان راته وایي. هغې نه وروستو بیا نور سفرونه شروع کړي دي چې هغه رب العالمین د دنا فتدلا فقان قاب قوسین او ادنا تعبیر باندې مونږ ته بیان کړی. بیا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تر هر ځای چې تللی دی، کوم ځای کې چې د رب العالمین رضا وه، الله وایي ما زاغ البصر و ما طغا لقد را من آیات ربه الکبرا. دلته د رسول علیه السلام سترګې هغه طرف دې طرف ته نه دي شي، مکمل دا متوجه د جلال د رب العالمین ته وي. او الله وایي ما ورته وښوده لقد را ولیده من آیات ربه الکبرا، د هغه لوی لوی قدرتونو د رب العالمین نه چې هغه نو
څومنګ بیان کړو صلی الله زمنګ د فکر او سوچ نډیر اوچت خبرې الته ډیر شیان رسول الله سلام ولید دغه تاریخی سفر خپل بیان نو رب العالمین ورته د مانزه یا دغه منځ وخت چې موږ مونږ کو د دې 50 وخت باندې ورته امام ورو شو بیرته چراغ نو د جبرائیل علیه السلام سره بیا ملاقات شون بیا لمړی ملاقات دغه نو ورستو د انبیا په سلسله کې د موسی علیه السلام سره وشو موسی علی نبینا علیه السلام ورته ویل چې څه د راوړ ځان سره وای نو ما د رب العالمین د طرف نه د مانزه حکم خپل امت ته راوړی نو ورته وایي چې څومره وخت پې مونځونه دي څو اوقات ټیمونه وای 50 وایي ستا امت به د دې توان ونه لري نو که دا کم شي نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په تحقیق د روایتونو کې دا معلومیږي چې نه کره ته بیا تلی راغلی دی نو چې نه په 50 کې ضرب کې 50 په هر ځل ورته 50 کم شوي دي نو بیا په 50 منځونو باندې اکتفا وشو رب العالمین ورته وفرمایل چې دا 50 منځونه ستا امت ادا کوي نو په دې کې به په 50 باندې ورته زه حساب نو هماغه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیرته بیت المقدس ته راغلی دی او له بیت المقدس نه بیا بیرته په همدغه شپه باندې تقریبا څه د پاسه 3 ساعتونو کې د رسول الله سلام ټول سفر شوی دی او بیرته راورسېد مکې معظمې کله چې مکې معظمې ته راورسېد نو د سهار ټیمو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغی نو د خپل دغه خبرې دا د سفر موضوع یې د خپل مبارک صحابه او کورنۍ سره شریکه کړه ځینو کورنیو غړو او مبارک صحابه ورته دا مشوره وکړه چې دا وایم ځکه هسې هم کافران موږ ته په کمین کې ناست دي زموږ هره خبره ټوکه ګڼي هسې به دې خبرې پسې اوس ټوکې او مسخرې شروع کړي دغه مختصر جریان وم چې د دې تفصیل او جزئیاتو ته انشاءالله په دویم سوال کې راکړو مننه شیخ صاحب اړیکې هم لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورئ که زموږ غږ اورئ مهرباني مهرباني پوښتنه وکړئ بابا چې زما درې پوښتنې اواز پوښتنه مې دا وه دغه نوې تجربې چې وکړې ګوتې مې په راکړل په لاس کې نه دي حساب څه شی تجربې چې مې ګوتې مې په راکړل شي ښه څه ډول ګوتې مې دي داسې الله نه وکړې چې حساب کړي تاسو ښه په یوه باندې دا پښتنه په اړه دا وته دا ګيري په تاسو نه غوښنه لري کنه څه شي خو ریس تاسو لږه کې مشکل دی به تکرار کړئ دا ګيري په تاسو نه غوښنه سمه ده خبرونه ګوره مدني سي په دې اړه معلومات درکې مخې ته ښه مدني سي برازو مهمه پښتنه په معراج کې ودام ده داسې بعضې نظرونه شته څوک وایي چې معراج جسمانی و څوک وایي روحاني و راځو دې ته جسمانی و که روحاني و که چېرته جسمانی وي دلایل بیا څه دي بالکل نو دا موضوع قابل د بحث او دقت په احادیثو کې ترجمه او د حدیثو لغوی معنی دا ډیر آسانه ده خو د حدیثو تطبیق او د حدیثو هر اړخیز څېړنه نو بیا دا یو څه مشکل دی نو ځکه محدث جوړېدل هغه څه آسانه کار نه دی نو دا چې په یو رساله کې یو حدیث په پښتو فارسی ترجمه کیږي یو سړی وایي چې زه محدث شم او ځکه ترجمه باندې پوه شم نو دا بې ځایه دعوه ده کله چې د معراج د واقعې د حدیثو په ټول اړخونو باندې نظر واچول شي مجموع عن راغونډ کې نتیجه دا راوځي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم 3 معراج شوي دي یو معراج جسمانی دی 2 نور هغه روحاني دي دا یو بحث دی کم چې دا مشهور معراج دی دا جسمانی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم جسمانی د معراج سفر کړی دلته څو خبره قابل د ذکر دي بله
لومړی رسول الله صلی الله علیه وسلم جسم من حیث انه جسم ذات دا لا پاک په دی لوړ سفر باندې به ولې دا د محققینو هغه څوک چې عقل د نقل په مقابل کې جنگوي او عقل ته ترجیح ورکي نو غوی جسمانی معراج نه مني بله زکه زین مفسرین او قدرمن سیر صاحب د عالم ترکی ففعل ربک باصحاب الفیل دا چې ورسته الله وی ارسل علیهم طیرا ابابیل ابابیل راغلو د امرغان په دی ابرهه باندې بمبار دوک زین هغه څوک چې دا هغه عقل ته ترجیح ورکي چې خپل وډاله په دنیا کې نو هغه وی چې دا ابابیل نه مقصد مرغان نه بلکې د مکی ځوانان دي او هغه بمبار شروع کړی دی ابرهه ته شکست ورکړی دی دا د یو مفسر دی عالم یو تفردات دی دا د شخصي نظر دی ځکه دا عقل جنگي چې څنګه مرغان راشي بیا وړي وړي تیږي بیا څنګه سړی مړي هغه تیږي دومره خطرناک خطرناک نو د عقل ضعیفه دی عقل په مقابل د نقل کې نو ځکه دلته دا مشکل جوړ دی اوس د جسمانی او د روحاني معراج نو معراج خو جسمانی دی د دې لپاره موجه دلائل مقنع دلائل هغه دا دی چې لومړی دلیل دا دی چې دلته پښتنه کیږي چې رسول الله سلام روح تلی دی سمه ده کم روح چې جسم قربان ژوند دی چې هغه روح د انسان نه اوسي نو په انسان باندې اطلاق د مړی کیږي نو کچیر دغه روح مقصد وي چې دا روح معراج ته تلی دی او جسم د مصطفی علیه السلام په ځمکه پاتې دی کل میت نو دې لپاره وعلیکم بالبرهان والدلیل بیا راوړه دلیل او سلطان پېښ کړي بلې چې نبی علیه السلام جسم دلته شپه او روح مبارک ته او وفات اطلاق برمانه کوي ځکه چې روح وزن وفات دې لپاره خو دلیل نشته کچیرته د روح نه هغه روح چې په خوب کې زی صحیح شو او نبی علیه السلام په دغه سفر روحانی وی نو بیا د نبی علیه السلام او د عادي شخص څه فرق دی بله یو کس برا پات خو به وګورځ اسمان د تل نشته کنه خو بونو کې ارزه ته زی نو د نبی علیه السلام او د عادي خو بلیدون کې څه فرق شو دلته فضیلت چی شه د رسول الله السلام ځکه په خوب کې خو هر څو ګرځي ته تلش او دا خوبونه خو ډېر رؤیا صادقه خلو خوبونو کې اسمانونو کې چکرونه وي پیغمبرانو سره ملاقاتونو کې نن یوسف علی السلام ولید سليمان علی السلام ولید حتی د خپل د رسول علی السلام لیدل په خوب کې نو دلته امتیاز شان د پیغمبر او د عادي شخص چی شس دا یو د دې جواب دیو کې هغه څوک چې هغه وایي چې جسمانی نه مانی د دې لپاره نو دلیل او برهان به پیش کړي مقنع دلیل چې دا د کتاب په حواله بله دا چې ما څه ویلې دا مې د کتاب په حواله ویلې بهجت النفوس د بخاري شرحه ابي جمره رحمه الله لیکل دی او تقریبا 900 کال مخکې محدث دی سمه ده دا یو دویم قدرمن سیره صاحب روحن مثلا نبی عليه السلام معراج ته شق صدر ته ضرورت بله دلته سینه چیرې کوي نو سینه چیرې کېدل د نبی علی السلام د ته ضرورت څه ده ځکه نبی جسم خو نه زی کنه روح زی د روح سینا چیرې کول کچیر ته ثابت شو نو علیکم بالبیان بله مهرباني دلیل راوړی چې د نبی علی السلام روح چیرې شو د روح چیرې کېدل نشته صدر دلته صدر جسم ته اطلاق کی ضرورت څه و چې شق صدر وشي دویم بیا ضرورت څه و چې فمولیت ایمانا و حکمتا د ایمان او د حکمت نه صدر زما ډک شو د ایمان د پاره صدر ثابت ک وعلیکم بالبیان دا دلیل براوړ دریم دا دویم شو دریم دلیل دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې فاتینا مونږ راغلو زو جبرائیل علیه السلام راغلو زو جبرائیل علیه السلام دروازې اول ته دلته د آته تو چې معیت د جبرائیل علیه السلام دا امکان نه لري چې جبرائیل علیه السلام جسمن وي او رسول الله صلی الله علیه وسلم روحن وي او دواړه د اطلاق د آتینا او کی ځکه دلته بیا فاوسریه اطلاق یلته کوم چې د اوسریه اطلاق شوی هغه د خوب ته
زه بی ولای شما د جبرائیل علیه السلام په واسطه باندې راغلم فلانګه قومي ولید مثلا غیبتیان می ولید زناکاران می ولید مثلا ظالمان می ولید سود خوران می ولید اغه اسرا چې دا اغه اسرا اغه روحانی ده زه کال ته جبرائیل علیه السلام د نبی علیه السلام روح روان کړی ده خوب کې اغه بل دغه دوه درسو کې راځي جسم کې دلته د آتینا اطلاق شوی سمه دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې زه په براق باندې سور شوم او د دلته وزګور چې د مکه معظمه نه تر بیت المقدس بوري دا ولی نبی علیه السلام له همدې زینه مستقیما نه پورته کیږي روح چیزی کنه خو همدې زینه مستقیما ځي دا چې نبی علیه السلام له دې زینه مستقیما نه بونته ځکه د مکه معظمه په استقامت کې پورته تلای وي نو هلته خو د مکه اهل مکه او د پاره برا سفر معلوم نه وکنه نو د نبی علی السلام یو پخت نه شي کولای نو یقین کولای شي برا بلد نو هو نو زکه اغه لار ورته ورکړه چې غي باندې د اهل مکه بلد تلی راغلی وو چالت ور عملا ثابت شي بل دلیل دا ده چې قدرمن سیره صاحب دلته چې نبی علی السلام سار کې ویل چې ما خوب ولیده یعنی د خوب کې زته معراج ته بیا د ابو جهل انتقاد پچی شي دي ابو جهل یا مشرکین پچیشو اعتراض هم دا چې ته په یخه تلې او کنه زکه په خوب باندې اعتراض نشي کېدل نو خوب خو سوګ دغه نه ممانعت نشي کولای نو دا چې ابو جهل و ام صالحهم دندورا واچول چې دا سو ټوکی شروع شوی دا روحي دا د روح له وجې نشي کېدل زکه دلته په روح باندې نقد نشي کېدل کافرانو خوبونه ګوري bale او دا د خوبونو سلسله خو له پخوانه پانبیاو کې را روانه ده نو چې خوب ممانعت نشته نو دلته د ابو جهل انتقاد هم نشي کېدل زکه در رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبره وکړه او دا خبره صدیق اکبر ته ورسیده نو وایي چې دا کار نبی علیه السلام ویلې ده چې زله وایي زه منم وای ولی وای زکه چې دا دونه وخت جبرائیل علیه السلام دلته راته د کی څه ممانعت ته چې وزل دام لاړ شي صحیح ده او بل دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیت المقدس پورې تګ آلته د قافلو لیدل آلته د دادې قریشو د قافلې تذکره کول دادې خلکو ته بیانې چې زما وسره ټکر وشو او هاته دی په پخ زوبل شوال د قافلې والا ورسه پختنه ته وکي نو هغه ویل چې هو بالکل زما د پخ شپې ولګیدله نو زما زکه دلته سرعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر تیز دلته اوس د دې دلایل سره چې نبی علیه السلام په جسمانی انداز کې تل دی د لپاره خپل دلایل دا هم په غوږ باندې نقد وکړه څوک چې نه مانی د دې لپاره خپل دلایل قدر منسي رسي bale رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې رحم الله عیسی لو ازداد یقینا لطار فی الهوا کچیرته د عیسی علیه السلام مرتبه د یقین تر رسیدلې وای د په هوا کې تلې وو ضرورت بنو دیتا چې ملایکی عیسی علیه السلام واخلی او اسمان ته ورسی عیسی علیه السلام خو جسمان په اسمان کې دی کنه خو چې پورته کړی شوی دی دا د ملایک په واسطه باندې پورته کړی شوی دی ملایکو یعنی مطلب ځان سره به ولای دی خو کچیرته د یقین لو زادم کچیرته زیات شوی وای د یقین لطار فی الهوا نو معلوم ده چې څوک مرتبه د یقین ته ورسیږي جسمان په هوا کې ګرځیدل شي لکه خپل نبی علیه الصلاۃ والسلام یعنی د معجزې او د کرامت نه انکار نه دی پکار ځکه دا خود عقل دې سره جنگول نه دی پکار bale نو دا لمړی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه مرتبه د یقین کم زیته ورسیده فمول ات د ما پزړه کې واچول شو ډکړی شو ایمانن و حکمتن ایمان او حکمت من اخلص لله 40 ليله یا 40 يوما لصالت ينابيع الحكم من قلبه على لسانه رسول الله فرمایي ک سلوي خرزو پوري سوق اخلاص پزړ کې راولي هغه د اخلاص په مقام مرتبه ده حکمت به په جبه باندې جاری شي لزړنه براووسی نو دلته مرتبه د حکمت مرتبه د یقین دا د رسول الله اسلام ډیره اوچته ده چې دل نبی علی السلام ته هوا او زمکه رفتار یو شید bale زکه یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې په ورځ د قیامت با زین کافران د سر په واسطه باندې په محشر کې رواني دلته زین منافقین یو بل ته وکتل چې دا څه وي ممکن ده چې اوسړه سر باندې رواني رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی چې او
هغه ذات چې قادر دی چې انسان ته قدرت د خپو د تګ ورکړی، همدغه ذات قادر دی چې سرچپم سړی روان. مننه مدني صاحب. نور دلایل ته راځو، خو د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. ګرانو لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزی له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. راځو شیخ صاحب، بیا هم د معراج د مقدس سفر دلایلو ته. جسمانی سفر دا په زور او په قوت د ایمان کېدلی شي، په یقین سره. حدیث کې راځي چې کله حملۃ العرش، یا هغه ملایکی چې هغوی عرش نیولی دی، دوی باندې به عرش دروندوالی وکړي چې دوی باندې به د عرش ثقل راشي. یعنې دا معنا چې دوی به د عرش د بارولو د تحمل او د عاجز شي. رب العالمین به ورته ووایي چې قولو لا ووایه لا حول ولا قوه الا بالله. کله چې دا ذکر شروع کړي، دی کې به قوت پیدا شي، بیا به نو عرش بیرته پورته کړي، قوت به بیرته راشي. دلته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې زما زړه چیرې کړی شو، بیا ومینځلی شو، او بیا پکې د ایمان او د حکمت خزانې ځای په ځای شوې، دلته دته یو قوت حاصل شو. د دغه قوت په زور باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جسم اطهر، د ذات اطهر، دا د معراج په سفر باندې الله پاک مشرف کړ. که چیرته جسمانی معراج ونه منلې شي، صحیح ده چې د ځینو نظریه او عقاید همدا دي، دلته به د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر لوی کسر شان وشي. ځکه چې لومړی خدای غا سفر چې د کعبین تر بیت المقدس پورې دی، دینه خو څوک انکار نشي کولای، ځکه دا خو جسمانی دی، دینه خو بیا سری حیات هم دی، دا خو بی دینه قطعا د روح کوم سلسله نشته. جسمن رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته تللی دی. بل دا چې الله پاک انبیاء علیهم السلام ته د برزخ یو زندگی ورکړې ده، چې آغاز انبیاء علیه السلام رب العالمین رسول علیه السلام د استقبال یا د ملاقات لپاره اسمانونو ته راوستي. نو د نبی علیه السلام د دغه انبیاء سره ملاقات جسمانی، لکه څنګه چې هغه پیغمبران د جسم په حیثیت تلته و، همدغه رنګ رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغوی سره جسمانی ملاقات و. راځو شیخ صاحب، اوس د دغه مقدس سفر حکمتونو ته راځو، چې بیا حکمتونه پکې څه و. نو حکمتونه هم لا یتناهي دي. زه بیا د هغه طرف نه را شروع، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د انسانانو په ټولی کې د انسانیت جوړونې لومړنی مقتدا دی. انسان سازی خلکو ته وښودله چې انسانیت څنګه کېدلی شي. لومړی رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسمانونو نه بره سفر وکړ. څومره لوړ مقامات دي چې د اسمانونو نه بره قدم کېښود، دومره لوی مرتبې ورکړې، خو کله چې بیرته راځي د یو فقیر ملنګ صحابي سره په ځمکه په بوریا او پوزکی باندې کینی وډوډۍ خوري. دا د انسانیت یوه لویه الګو نمونې خلکو ته وړاندې کړه چې ګوره موقف مرتبه چوکۍ تا مغرور نه کړي، چې بیا به د ځمکې خلک درته نه ښکاري. که ته د پیغمبر امتی یې، که امیر یې، که وزیر یې، که شاه یې، پیسهدار یې، سرمایهدار یې، هر څه چې که د رسول الله امتی، نو دغه شیان تا ته باید پرواز درنه کړي. دا لومړی خبره د رسول علیه السلام په دې لوی سفر کې وه چې خلکو ته انسانیت خود هیڅ فرق پکې رانغی. کنه یو څوک چې کم از کم یو پیشرفته هیواد ته سفر وکړي، نو بیرته چې راشي، نو څو ورځو خلکو سره خبرې خوند نه ورکوي د دنیا په حساب باندې. بیا چې ملاقاتونه شوي، فلانکی رئیس جمهور مې وکړه فلانکی، نو یو څوک راغلی د عیسی علیه السلام سره ملاقات وشو، موسی علیه السلام سره، ته څه نه، دا فکریه ورسره نشته. بیرته راغی په خپل هغه عادي فرش باندې کېناست او صحابه سره هماغه خپل مجلس لري. نو راز زده که امیره مشره پیسهداره د موقف صاحبه، دا زده که که ته امت د رسول الله السلام یې، نو لومړی په معراج کې دا حکمت دا نه هېر نشي چې د خلکو ته د کم نظر ونشي چې تاسو لا څه یې. دا لومړی، ځکه زمونږ په مسجد کې، زمونږ په مساجدو کې ټول خلک علی السویه په فرش باندې کېني، چا ته امتیاز نشته. دا د دین خصوصیت دی، او زمونږ په دې دین پر اس کې هغه جناب رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د چې سید الکائنات لومړی دا شو. نو دا په خپل یو مونږ ته عظیم درس دی. کله چې مونږ د دې درس عملی په ځان کې راوسته، نو هیڅ چیرته به زمونږ مشر
دا ناکام نشي. مثلا قدرمن سیره سے زه ځان فرض کوم چې یو ځای کې زما خې بنګلې وي مثلا، هلته مې ښه ډوډۍ وي، فوق العاده کاروبار مې وي، او کله کله د مشکل په وخت کې بهر ته راوځم چې هلته جوالي دی، هلته دکاندار دی، هلته فقیر دی، نو چې ما ګوري په زړه کې عقده راسي دا هماغه خلک دی چې اتلس رقم محمد صرف د غوښه خوړله، نو بیا د دوی چې وسه ورسېږي نو ژوندی مې نه پرېږدي. همداسې ده. خو که چېرته دغه مزدور د مراد خانې او په دې منډۍ کاریګر پوه شي چې دا زما مشر هغه دی چې ده ته م هماغه وریجو لوبیا پخېدلې او زه یې په دوکان کې م خورم، نو تا نه ډېر ښه استقبال کوي. نو ځکه دغه برکت و چې اسلام نشر شو، ځکه هلته د عمر رضی الله عنه د بلال او د عمار او د اثر فرق نه و، همدارنګې د خلفاو دا لومړی بیت دا لوی هدف دی. دویم دا دی چې په نبی علیه السلام باندې رسالت نور ختمېده، دین وروستو پیغمبر نه راسي، ځکه هر څه چې د الله په خزانو کې بهتر و بهتر تر و هغه یې په نبی علیه السلام باندې ختم کړ. یعنې دا معنی چې د په کائناتو کې نور بهترین شخصیت د الله په خزانو کې نشته، هغه فقط رسول الله صلی الله علیه وسلم. چې وروستو څوک د پیغمبرۍ دعوه وکړي نو دا ډېر احمق دی. وروستو د نبی علیه السلام د پیغمبرۍ دعوه کول دا ملعون دی، کاذب دی، دروغوی دی، ځکه څه شي منتظرې د الله په خزانو کې چې څه فضایل هغه رسول الله باندې ختم کړه، ځکه اسمان بهترین سفر و، د جنتونو، د سدرۃ المنتہا، د البیت المعمور، دا ټول الله په پیغمبر باندې ختم کړه. ته چې کجابودی راغلی څه شی غواړې؟ نو دینه معلوم ده چې من ادعى النبوته من بعد نبینا صلی الله علیه وسلم فهو من الكاذبین المردودین الملعونین. دا به باندې الله ختم کړه، ځکه الله ورته چې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، اے نعمتونه مې در باندې خلاص کړه، څه چې ما سره خزانو کې تا ته مې درکړه. وردیت لکم الاسلام دینا، دینه نه پس بل پیغمبر منم نه بل دین راتلی شي، همدغه اسلام دی، همدغه پیغمبر دی. چې خلک اسم زاری وچوي موتو بغیز کوم، د بل پیغمبر په تمه نشو کېدی، نه قادیانت موږ منلی شو، نه آینده کې که څوک راځي کم کاذب مازب کجابودی به وي دا نشو منلی. نو دا دویم حکمت دی چې الله پاک په سید الکائنات باندې ټول نعمتونه ختم کړل. هر څه چې الله سره بهتر و، بهترین کتاب د رب العالمین په خزانو په لوح محفوظ کې قرآن و، هغه ورته ورک. بهترین شخصیت رسول الله، هغه ورته ورک، رسول الله اسلام ته نبوت، او خاتم النبیین مهر قربانی ولګو په شاشتان بل پیغمبر. دا دویم حکمت، یعنی د فکریا زمنګ زوالان ته ورکړه، زمنګ آینده نسل ته، که هر چا په دې باره کې خلو خزوله چې زه پیغمبر يم، نو د دخله د ماتول، ځکه نور د الله په خزانو کې د نبوت خبره ختمه شوې ده، ختمه د خاتم النبیین باندې ختمه شي. دریم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم دین عالمی اعلانول، چې په دې کې اهم ارکان رب العالمین هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړ. مثلا د لمونځ، د خپل د مونځ کیفیت او د مونځ دغه هیئت، چې دا لکه موږ د اسمانو بحث کې ویلي چې د ملایکو کم کیفیتونو باندې عبادت و، هغه رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته په دې مانځه کې کیښودل، که هغه قیام دی، که هغه رکو ده، که سجده ده، که تسبیح ده، که تعظیم ده، که تحلیل ده، هغه ټول رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته ورکړ دغه مانځه په ترس کې، چې ګوره داسې عبادت به تاسو بیا نور پیدا نه کوي چې هغه د مانځه نه بهتر وي، ځکه په مانځه کې هر څه تاسو ته الله پاک ښودلی دي، نو ځکه چې مانځه باندې اطلاق د معراج کېدلی شي. څلورمه او اهمه دا ده چې آینده خلکو ته چې د کفارو پرمختګ، ټکنالوژي مخ ته تګ، تاسو متاثر نه کی، هو چې فلانکی هیواد دومره مخې ته لاړ څه ونه کړ، تاسو په دې باندې پوه شئ چې تاسو ته مې اساسات یا اصول د پرمختګ در وښودل، ستاسو مقتدامو په جسمی انداز کې، په داسو پاچایو کې وګرځو، په داسې کائناتو مې دوره ورکړې ده چې دنیا څومره پرمختګ وکړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم پرمختګ ته نه رسیږي. او پنځمه او اخري، دلته د رسول الله سلام یو عظمت شان بیان شو. الله وی وکذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات، الله پاک ابراهیم علیه السلام ته د ځمکې نه اسمانونه وښودل، د اسمانونه ورته ټول. رسول الله صلی الله علیه وسلم عملا هلته بوت،
نو د لیدلو او د عملی تللو دا ډیر فرق زمکه او اسمان. نو دا مونږ ته وخودل شو چې افضل الرسول افضل الانبیاء سید الانبیاء هغه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. ممکن نور به وخت نه وي قدر مسلم وخت کم لرو. شیخ صاحب راځو یو پښتنم د یو لیدونکو هغه سهوریه وای چې دغه ګوتمۍ هغه ګوته کې چې ولکې وړوکې غوندې ماشین وي چې خلک په ذکر کوي. بالکل تسبیح په دغه ذکر څنګه هیڅ مشکل نشته قدر مون سیر صاحب. څوک د ذکر نه بندو تسبیح څوک اچولی شي څوک هغه ماشین باندې حسابوي د الله ذکر دی هیڅ مشکل پکې نشته شرعي سے بغل لري. بعضی خلک ورته بدعت وایي. نه بدعت خو دا بدعت نه دی دا په خپل تعریف لري مونږ مت مشکل درې چې مونږ مطالعه نه کړی. اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قدر مون سیر سے زو موټر وانه تناسته من ترې وری کوم. نبی علیہ السلام وی چې تاسو مثلا سل کرتا لا اله الا الله وحده لا شریک له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير وی نو زه دې نه نو جلال آباد د اصل څنګه پوره کما تسبو نه هم نکی کنه شترم په پرېدا چې په دې ګوتو او خپل ذکرم کوي وخت یو سل پوره شوی دې کوم رخ فائدې دي. نو مشکل پکې شرعي نشته ذکر کوي د الله بهترین وخت او موقع او فرصت د ذکر لپاره موږ ژوند مننه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوړی بل سلام علیکم اورو مهرباني پښتنو کې علیکم سلام ها اړې کې پرې شو راځو ته هوري بل پښتنو پاتې ده د بلی چې استعمال وي د خزو لپاره قدم چې سره ساه اساس زینت لپاره استعمالي او تغییر فی خلق الله نه لکه د ورځې وستل دا قسم فکر کوم قسم رنگ ده او اکثر دا غي ختم مانی ول کیږي او کدا سي رنگ وي چې هغه خدای نه خواسته بیا بیا موږ دا خبره کوو چې پوستکه پټۍ هلته وبنه رسیږي نو بیا خو دې سره اودس نه کې غسل نه کې او کدا نه وي سره د نکریز شکل وي او موقت وخت د پاره وي زینت د پاره استعمال بیرته پاکیږي بیا به شرعي مشکل نشته. مننه شیخ دا د خبرونه د پښې شبي د تاسو مننه کور مو ده الله ماشاءالله ګرام لیندن کول تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضری ګو تر هغه مې په لوی مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ. لاله دلمو مننه